سلامونه ملګرو، هیله ده چې روغ او جوړ به یاست. خدای دې وکړي چې د اختر درې ورځې مو په خیر تېرې کړې وي. د دندې د موندلو او همدارنګه د سی وي یا د ریزیومي د لیکنې ونه هم درس ته ښه راغلاست. په نن ورځې په درس کې موږ هغه لارښوونې وایو چې هغه باید د انټرویو تر مخه یا د مرکې تر مخه او د مرکې په جریان کې باید په نظر کې ونیول سي. نو لومړی راځو پر هغه لارښوونو باندې کار کوو چې هغه باید د مرکې څخه تر مخه په نظر کې ونیول سي. لومړنۍ خبره دا ده چې get a good night sleep the night before. د هغه شپې څخه تر مخه چې ستاسې انټرویو ده، که چیرې ستاسې انټرویو د نن څخه یوه ورځ وروسته یعنې سبا ورځ وي، نو تاسې باید په دغه شپه باندې په سم ډول سره خوب وکړئ تر څو تاسې سهار خپلې انټرویو ته پر وخت باندې راکښېنئ او پر وخت ورسئ. دوم کار چې باید تاسې وکړئ هغه do your research on the company's activities and criteria. دوم کار دا دی چې تاسې باید د کمپنۍ د فعالیتونو او د دوی د کریټیریا، د دوی کوم مساحه چې ده، د دوی کوم شرایط چې دي، په هغه اړه تاسې یو څه پلټنه وکړئ تر څو تاسې په کافي اندازه معلومات ولرئ. دریم کار چې باید تاسې وکړئ هغه eat a good breakfast. You will be more alert and focused. او کله چې تاسې انټرویو ته په هغه ورځ ځئ، د هغې ورځې په سهار باندې تاسې که چیرې انټرویو د سهار د خوا وه، نو تاسې د سهار ناشته په سم ډول سره وکړئ تر څو تاسې د انټرویو په جریان کې د لوږې احساس ونه کوئ او د انټرویو په جریان کې چې کوم پوښتنې ستاسې څخه کیږي د هغو ته تاسې په سم ډول سره تمرکز وکړئ. څلورم کار چې باید تاسې وکړئ هغه دا دی make sure your clothes are clean and wrinkle free. دا بیخي ډیره مهمه خبره ده. کله چې تاسې یو مرکې ته ورځئ نو باید ستاسې جامې پاکې وي او همدارنګه ګونجې ونه لري او داسې جامې مو باید اغوستې وي چې هغه په یو انټرویو کې مناسب وي. یعنی مطلب دا دی اکثریت خلک چې کله انټرویو ته ځي دوی خپل جامو ته پام نه کوي او د انټرویو پینل او یا هم کولی شي چې ووایي د مرکې کم کسان چې دي هغه لومړنۍ توجه یې ستاسې وکالو ته وراوړي، ستاسې فزیکي یا ظاهري بڼې ته وراوړي. که چیرې تاسې د کالو د نګاه څخه په ظاهري بڼه باندې منظم نه یاست، نو شاید د هغه کسان چې ستاسې سره مرکه کوي هغه ستاسې په اړه منفي نظر ولري. پنځم کار چې باید تاسې وکړئ هغه دا دی know who will be interviewing you and learn a bit about their background. پنځم کار دا دی د مرکې څخه تر مخه چې تاسې باید د هغو کسانو په اړه معلومات ولرئ، یو څه معلومات راټول کړئ چې ستاسې سره مرکه کوي، د هغو د بکګراوند، د هغو د تعلیم، د هغو د تجربې، د هغو کم کاري تجربه چې لري، د هغه په اړه باید تاسې په کافي اندازه معلومات ولرئ تر څو تاسې وکولی سئ چې د هغو د غوښتنې مطابق یا د توقع مطابق پوښتنو ته جواب ورکړئ. شپږم know your strengths and put together a list of them. شپږم کار دا دی هر انسان خپل په ځان کې ځینې قوي پوینټونه لري، قوي نقاط لري او ځینې هم کمزوري نقاط لري. نو دغه قوي نقاط باید تاسې ته در معلوم وي چې ستاسې قوي نقاط څه شي دي د دې تر مخه چې تاسې مرکې ته ورسئ. خپل ټوله قوي نقاط سره راټول کړئ او د ځان سره یاداشت کړئ چې بیا ستاسې سره په انټرویو کې ډیره مرسته کولی سي. اووم کار چې تاسې وکړئ brush your teeth. دا یوازې دلته د brush your teeth یعنی خپل غاښونه پریولئ، برس کړئ، دا خبره نه ده. د بدن ټوله نظافت باید تاسې مراعات کړئ، که هغه د غاښو برسول وي، که هغه د کالو پاکوالی وي، که هغه د وریښتانو اصلاح وي، هر هغه څه چې ستاسې د ظاهري بڼې په اړه یو چاته یو پیغام ورکړي هغه باید پاک وي. اتم کار چې تاسې وکړئ put on deodorant، یعنی تاسې باید ځینې خوشبویي پوډر استعمال کړئ یا هم همدارنګه کولی شو چې
خوشبويي په صابون باندې مخ لاسونه پریولي او یا هم کولی شي تاسې سپری یا عطر څخه کار واخلي ځکه چې هلته تاسې په مرکه کې نیم ساعت او یا هم یو ساعت د مرکه کوونکو سره یاست نو باید ستاسې څخه ښه بوی ولاړ شي. نهم pre-write your thank you notes so you can drop them off right afterwards. دا ډیره مهمه خبره ده ځکه چې د انټرویو په پای کې د انټرویو غړي تاسو ته د غدر کې وخت درکې ترڅو تاسو د دې ته یو څو خبرې وکړي. دا غو خبرو په جریان کې تاسو د دې څخه مننه کوئ نو دغه د مننې الفاظ باید تاسو مخ تر مخه لا ولیکئ او د ځان سره یاداشت کړئ ترڅو بیا تاسو د انټرویو په پای کې چې کله تاسو ته نوبت درکول کېږي چې تاسو خبرې وکړئ د هغو څخه په سم ډول سره او په یو مسلکي توګه مننه وکړئ. لسم کار چې تاسو باید د مرکې څخه تر مخه وکړئ هغه دا دی know how to answer the question. دا ډیره مهمه خبره ده. تاسو باید مخ تر مخه لا د مرکې څخه په دې باندې پوه یاست چې کچېرې ستاسو څخه کوم سوال کېږي نو تاسو به د هغه سوال مربوط څنګه جواب ورکوئ. یعنی کچېرې تاسو په یو داسې بس لپاره انټرویو ورکوئ چې په هغه بس کې تاسو مخکې هم کار کړی وي نو تاسو ته د هغه بس د ځینې فعالیتونو کارونه در معلومیږي نو تاسو کولی شئ د ځان سره فکر وکړئ کچېرې داسې یو سوال درڅه وشي نو هغه سوال ته به تاسو څنګه جواب ورکوئ. اوس راځو ټپس ډیورینګ انټرویو یعنی هغه لارښوونې چې د مرکې په جریان کې باید تاسو په نظر کې ونیسئ. لومړی کار دا دی چې تاسو arrive 20 minutes early. تاسو تقریبا 20 دقیقې تر مخه باید د انټرویو څخه حاضر یاست. 20 دقیقې د لس څخه بیا تر 20 دقیقو تر مخه تاسو باید هلته حاضر یاست. یعنی کچېرې تاسو د مرکې په ورځ باندې ناوخته راسئ نو دا په دې دلالت کوي چې تاسو به کچېرې تاسو هایر سئ تاسو په دنده وګمارل سئ تاسو به خپل په دنده کې بیا هم بېغوري کوئ او ناوخته به راځئ. نو مهمه خبره دا ده ښه خبره دا ده چې تاسو 20 دقیقې وختي و مرکې ته ځان حاضر کړئ. دوم کار چې تاسو د انټرویو په جریان کوئ هغه دا دی shake the interviewer's hand. کله چې تاسو د هغه کسانو سره چې تاسو څخه انټرویو واخلي یا مرکه در سره کوي د هغو سره وینئ نو تاسو د هغو سره د لاس روغبړ وکړئ او ښه ټینګ روغبړ ورسره وکړئ. په دې سره ستاسو جرأت ډیریږي په دې سره تاسو هغو ته دا ورښوئ چې تاسو نور ځایونه هم کار کړی دي او تاسو د کار جرأت لرئ. دریم let the interviewer show you your chair. Now is the time to be submissive so as to not offend the interviewer. دا ډیره مهمه خبره ده. کله چې تاسو مرکې ته ورځئ نو د مرکې کم کسان چې دي تاسو پرېږدئ چې هغه تاسو ته راهنمایي وکړي لارښوونه وکړي چې تاسو باید چیرې کښېنئ. یعنی تاسو خپل پر سر باندې ځای مه درته انتخابوئ او پر چوکۍ باندې خپل پر سر مه کښېنئ. تاسو ته هغه لارښوونه کوي هغه ځای درښیي بیا تاسو به د هغو د راهنمایي او لارښوونې مطابق هغه ځای ځان ته انتخابوئ. څلورم say yes not yeah. کچېرې انټرویو په انګلیسي و او هلته ستاسو څخه پوښتنې کېدلې نو تاسې په یا سره جواب مه ورکوئ ځکه د یا کلمه چې ده هغه یو څه محلي ده او هغه په عامه اصطلاحو کې په عام مفاهیمو خبرو کې استعمالیږي او په انټرویو کې باید رسمي کلمه چې یس کلمه ده تاسې باید د یس کلمه استعمال کړئ. او کچېرې ستاسې مرکه په پښتو وه نو بیا تاسې په هغه صورت کې د و پر ځای باندې تاسې باید د بلې کلمه استعمال کړئ چې دا ډېر ادبانه راځي او په دې کې د مرکه کوونکو ستاسې خبرې او مفاهمه خوښیږي. پنځم کار چې باید تاسې وکړئ answer the question that was asked. تاسې به ستاسې څخه چې کوم پوښتنه کېږي تاسې باید د هغې پوښتنې مطابق جواب ورکړئ. یعنی بلابود جواب ته ضرورت نشته. که چیرې ستاسې څخه یو سوال وشي څونه چې سوال درته شوی هغوندې تاسې جواب ورکړئ چې په دې سره به تاسې د مرکه کوونکو وخت هم سپمولی وي او همدارنګه مو خپل وخت به مو هم سپمولی وي. شپږم کار چې تاسې باید د مرکې په جریان کې وکړئ هغه دا دی take a second before answering a question to show you are putting some thought into your answer.
کله چې ستاسو څخه د انټرویو په یا د مرکې په جریان کې کومه پوښتنه کیږي نو تاسې دستي یا هم د مرکه کوونکي تر پوښتنې تر مخه جواب مه شروع کوئ. یعنی تاسې یو څو ثانیې تقریبا 15 ثانیې تر 10 ثانیو پورې وخت ونیسئ تر څو تاسې و مرکه کوونکو ته دا وښوئ چې تاسې لومړی خپل د خبرو په اړه فکر کوئ او وروسته تر هغه جواب ورکوئ. شپږم کار چې د مرکې په جریان کې باید وسي هغه دا دی ټیک نوټس. اکثره خلک چې کله مرکه کوونکي دوی ته خبرې کوي د سازمان په اړه معلومات ورکوي نو دوی همداسې ورته غوږ وي او یا هم ورته ګوري. تاسې باید مهم پوینټونه د ځان سره نوٹ کړئ او هغه څه چې دوی درته وایي او تاسې ته مهم دي تاسې باید در سره ولیکئ تر څو بیا چې تاسې کله خبرې کوئ د هغو یاداشتونو څخه تاسې کار واخلئ. اتم کار let your achievements speak for you. دا ډیره مهمه خبره ده. یعنی تاسې بلابود خبرې مه کوئ. کم څه چې ستاسې اچیومنټس دي کم څه چې ستاسې لاسته راوړنې دي تاسې د خپلو لاسته راوړنو په باره کې خبرې وکړئ تر څو د مرکه کوونکو لپاره هم معلومات ډیر سي او همدارنګه ستاسې مرکه ستاسې مهارتونه ستاسې تجربې خوښې سي. نهم کار چې تاسې باید وکړئ ask question including asking for a full description of the type of work that you will be doing. تاسې داسې مه کوئ. اکثریت خلک کله د مرکې په وخت کې مرکه کوونکي د دې څه وپوښتي چې تاسې کوم سوال یا کوم پوښتنه تاسې لرئ دوی وایي یا موږ هیڅ پوښتنه نه لرو. تاسې داسې مه کوئ. تاسې باید ورته ووایاست چې موږ پوښتنې لرو د سازمان په اړه باید تاسې یو څه معلومات وغواړئ د دې څخه د هغه دندې لپاره چې تاسې مرکه ورکوئ د هغې دندې په اړه باید تاسې معلومات وغواړئ تر څو تاسې و مرکه کوونکي ته دا ور وښیئ چې تاسې په دغه دنده کې دلچسپي لرئ. لسم کار چې باید تاسې وکړئ keep eye contact. دا ډیره مهمه خبره ده. اکثریت وخت د مرکې پر وخت باندې 2 یا 3 کسان مرکه ستاسې سره کوي او ستاسې څه پوښتنې کوي نو تاسې باید هغه کس ته وګورئ چې ستاسې څه پوښتنه کوي یا تاسې ته خبرې کوي. یعنی تاسې باید خپل توجه بلې خواته وانړوئ. 11 be yourself. be yourself څخه مطلب دا دی چې اکثریت خلک د مرکې په وخت کې دوی کوشش کوي چې ځان ډیر رسمي وشي یا ځان ډیر ښه وشي نو دوی د نورو خلکو تمثیل کوي چې په دې سره دوی اکثریت بد ایسي او خلک په پوهیږي چې دوی تمثیل کوي. نو څه چې تاسې یاست تاسې کوشش وکړئ چې ځان هغسې وښیاست د بل تمثیل مه کوئ. خپل په ځان کې نوښت راولئ او خپل ځان و مرکه کوونکو ته ور وښیاست. 12 کار چې ډیر مهم دی هغه start with conversation topics that you are comfortable with. تاسې په داسې موضوعاتو په اړه د مرکې په جریان کې خبرې مه کوئ یا داسې موضوعات مه راپورته کوئ چې تاسې په هغه کې دلچسپي نه لرئ او یا معلومات نه لرئ. کوشش وکړئ چې هغه موضوعات راپورته کړئ هغه موضوعاتو په اړه خبرې وکړئ چې تاسې معلومات پکښې لرئ او تاسې مستریح احساس کوئ. دا نهم درس د دندې د موندلو او د سی وي او د ریزیومي د جوړولو چې په دې درس سره موږ وکولای سولای چې د دندې د موندلو او همدارنګه د سی وي یا د ریزیومي د لیکلو مکمل درسونه در سره ووایو چې په دې 9 درسو کې موږ پر مختلفو موضوعاتو خبرې وکړلې. د دندې په موندلو باندې مو خبرې وکړې په جاب ډسکرپشن باندې مو خبرې وکړلې پر ځینې انټرنیټي ویب سایټونو باندې مو خبرې وکړې چې هلته موږ کولی شو دندې پیدا کړو. د سی وي د لیکلو سی وي او د ریزیومي د لیکلو د دوی ترمنځ فرق مو وپېژندی چې د دوی ترمنځ فرق څه شی دی. همدارنګه مو د ریټن ټیسټ په اړه خبرې وکړلې د انټرویو په اړه مو خبرې وکړلې کور ایمیل مو وپېژندی کور لیټر مو وپېژندله چې دا ټول هغه مهم پوینټونه دي چې د یو کس سره په دندې په موندلو کې د دندې په پیدا کولو کې مرسته کوي. نو خدای دې وکړي چې دغه درسونه ستاسې خوښ سوي وي او تاسې د لومړي درس څخه یعنې د لومړي ویډیو څخه بیا تر دغه نهمې ویډیو پورې ټوله تعقیب کړي دي. انشاءالله په راتلونکي کې به په همداسې مهمو موضوعاتو باندې کار در سره کوم او ویډیوګانې به درته جوړوم. نو تاسې کوشش وکړئ زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو د دغسې نورو موضوعاتو څخه برخمن واوسیږئ. نو د راتلونکي درسو پورې مو پر الله سپارم. ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.